د سلام پوړندې کول سره کامران اميري متاثر ابولم له خورشید څخه تر دې مهال اورستي خبرونه ده. د ولسی جرګې ټاکنو د ترسره کېدو نیټه به راتلونکې اونۍ په ډاګه سي. ولسمشر غني د ولسی جرګې له غړو سره ژمنه کړې چې راتلونکې اونۍ به د ولسی جرګې ټاکنو د ترسره کېدو او د ټاکنې سمون د بهیر د پیل نیټه په ډاګه کړي. له بل لوري د ټاکنو څارونکي ادارې وایي د مالي مرستو د بندېدو په اړه د نړیوالو خبرداری جدي دی او له حکومت غواړي چې د ټاکنې سمون بهیر زر تر زره پیل کړي. نړیوال ترهګر غواړي چې بدخشان پر دوهم وزیرستان بدل کړي. د بدخشان د ولایتي شورا مشر حکومت خبرداري ورکوي چې د بدخشان د امنیت ټینګښ لپاره جدي تګلارې جوړ نه سي. د دې ولایت نه امنی به د هېواد په شمال کې نور ولایتونو ته هم جدي ننګونې رامنځته کړي. افغانستان باید د پاکستانی طالبانو د تحریک مشر ملا فضل الله اسلام آباد ته وسپاري. د پاکستان د مشران جرګې د کورنۍ اړیکو د کمیټې مشر ویلي اسلام آباد ته د ملا فضل الله په سپارل کېدو سره کیدای سي چې د دواړو هېوادونو ترمنځ د باور د رامنځته کېدو په برخه کې اغیزمن وبرېښي. ویکی لیکس په 1998 میلادي کال کې د امریکایي ډیپلوماټانو 500,000 اړیکې په خپل معلوماتي بانک کې ثبت کړې دي. د ویکی لیکس د معلوماتي مرکز بنسټ ایښودونکي له نوې دیموکراسي شبکې سره مرکه کې ویلي د خبرې په ډاګه کوي چې د نړۍ لپاره د امریکا ټولې ننګونې په 1998 کال کې پیل شوې او اوس هم دوام لري. د سولې علي شورا وایي له وسلوال طالبانو سره د سولې د خبرو اترو اصلي لوری افغانستان نه پاکستان دی. په پاکستان په داسې حال کې چې حکومت څو وارې اعلان کړی چې د خبرو اترو لومړی لوری پاکستان دی او وروسته بیا وسلوال طالبان. خو د سولې د عالي شورا د نړیوال اړیکو سلاکار د دې مطلب څرګندولو سره وایي د خبرې بل افغاني طالبانو سره پرمخ یوسي. له بل لوري د ولسی جرګې دوی مرستیال وایي حکومت باید له وسلوال طالبانو سره تر سولې وړاندې له پاکستان سره سوله وکړي. له 2000 لومړي میلادي کال څخه تر اوسه د نشې توکو تولید 50% زیات شوی دی. د روسي له نشې توکو سره د مبارزې ادارې مشر خبرداري ورکوي چې نړیواله ټولنه په افغانستان کې د نشې توکو د لمنځوړلو لپاره جدي پروګرامونه پیل نه کړي. دغه بهیر به له دې واده د نړیوالو ځواکونو تر وتلو وروسته تر دې هم پراخ شي. ایران او پاکستان هغه پیسې چې د څلور اخري ځناستي لاملاتړو وادون څخه تر لاسه کړي د افغان کډوالو د حالت د خوالي په برخه کې لګوي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چار وزیر د خورشید له نړیوال ټلویزیون سره په مرکه کې ویلي ایران او پاکستان ملاتړ کوونکو وادونو ته دا وړاندې سوي تر هلمخي لا 150 څخه تر 120 میلیون ډالر پورې پیسې تر لاسه کړي دي چې هغه به د کډوالو د بیخمناو په برخه کې پنګ کړي. او د افغانستان بانک په واد کې د بهرنی بانکونو د فعالیت لپاره نوې شرطونه رامنځته کړې دي. د افغانستان بانک چارواکي وایي هر بهرنی بانک چې غواړي په افغانستان کې استازولي ولري باید په خپل استازولي کې 40,000,000 ډالر ولري. د دوی ورل د شي تر دې وړاندې د غنومندګۍ اړوي چې باید 15,000,000 ډالر نقدي پیسې ولري. د افغانستان بانک په داسې حال کې د بهرنی بانکونو د فعالیت لپاره د نوې شرطونو خبره کوي چې د یو شمېر بهرنی بانکونو نمائندګۍ لکه د چارټر بانک او پنجاب بانک نمائندګۍ له افغانستان څخه تللې دي او یو شمېر نورې هم په واد کې د پام وړ کړوړند لري. د افغانستان بانک د مسولینو په خبره نویو بانکي شرطونو نه بلکې امنیتي حالاتو د بهرنی بانکونو پر پاتې کېدو او یا وتلو اغیز کړی ده. سابق شرایط ندی پاتی و زمنګ شرایط هم فرق کړم. مثلا مخکې مونږ په 15 ملیون ډالر باندې جواز ابتدایي سرمایه باندې او شخصله شو 40 ملیون ډالر دی. سابق مونږ د خارجي بانکونو نه چې په بعض مملکتونو کې دا مروج ده سرمایه نه غوښتله او ځکه نو خطه ویدان یو نمائندګي ده او هر نمائندګي سرمایه نه شو غوښتله د مرکز سرمایه باید حساب شي. اوس مونږ تغیر کړم ګل نه نو وړي همدارنګ زیاتوي چې د یو شمیر بهرنی بانکونو د نمائندګي وتل د ایواد پر پولی راکړې ورکړې غیز نه کوي او زیاتوي چې په ایواد کې دغه بانکونو فعالیت د پام وړ نه دی. هغه ډیر غټ بانک نو ډیر وړه نمائندګي وای یو نمائندګي وای وسانګ ډیر محدود د غیلرو ده مشتریان لره نهایت محدود قرضېمن لره دي سټانډرډ چارټر ډیر پخوا دغه بانکونه دي خپل جواز تعلق کړي دي. خو یو شمیر اقتصادي شنونکو په واد کې د بهرنی بانکونو شتون د پانګوالو او سوداګرو لپاره ګټه وربولي او ټینګار کوي چې حکومت له دغه بانکونو سم څار نه وکړي. دغه بانکونه کولی سي د افغانستان په پولي معاملاتو کې ګڼې اسانتیاوي رامنځته کړي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله په امان. Thank you.